अस्सलाम वालेकुम दोस्तان تاسو څنګه یې خیر ټیک ټاک بالکل دوستان موږ ته یو په واتس اپ باندې یو ملګري میسج وکړلو وایي موږ اکاونټ د جیز کوم اکاونټ دی هغه اوپن کیږي نه نو موږ ته نمبر راکړلو دا نمبر به موږ دلته ټرای کوو نو تاسو دلته خپل نمبر ولیکئ به زه دلته لیکم ملګرو ما خپل نمبر هلته ولیکلو هغې نه بعد زه نیکسټ باندې کلیک کوم صحیح شوه موږ ته یو او ټي پي کوډ راځي به ګوره موږ سره او ټي پي کوډ راغللو بره 85 او 58 باندې دلته ګوره سوري ټرای اګین نو د دې دا مطلب دی تاسو د کوم اکاونټ دی هغه د شپږو میاشتو پورې اوپن شوی نه و تاسو اوس اوپن کړئ دا ټیمپرري لپاره دی سسپینډ کړی دی مطلب یعنې بلاک کړی دی نو تاسو بیا څنګه اوپن کړئ څنګه ګورئ دا تاسو به لاړ شئ کوم جیز کیش دی کوم د جیز آفیس دی تاسو هلته لاړ شئ هلته بایومیټرک په ذریعه باندې تاسو دا اکاونټ اوپن کولی شئ دا په بل څه باندې نه کیږي خو که چیرې اول دې ملګري ته دا خپل کوم نمبر دا پته نه وه دې ته چې یاره زموږ کوم نمبر باندې اکاونټ کلو شوی دی کوم نه کریټ شوی دی نو دې خو به بل نمبر به ټرای کوله نو زه تاسو لیکم بل نمبر ښه دا نمبر یې ګوره زه په نیکسټ باندې کلیک کوم نیکسټ باندې ما څنګه کلیک کړلو دلته ګوره او ټي پي کوډ موږ له راځي خو اوس ګوره موږ سره د سکین ان ان سی نمبر موږ غواړي دا به اټومیټیکل نیو مطلب یې نیو کریټ کیږي اکاونټ زه له ان ان سی نمبر ورکوم صحیح شو تاسو دلته ان ان سی نمبر ورکړئ زه به فول نیم ورکوم ښه موږ بره نیم وکړو هغې نه بعد لاندې کوم ان سی نمبر وکړو بیا هغې نه بعد د ان سی ډیټ او ایش ورکړو صحیح شو نو دلته موږ ټرای کوو اوس ګوره موږ سره دغه مسله راغله sorry oops looks like this NSC number is already linked with another JazzCash account please use your wallet NSC number to register an account دا موږ دوی تاسو کوم اکاونټ هغه already لینک شوی جوړ شوی دی ستاسو اکاونټ په بل نمبر باندې any one کوم نمبر وي خو داسې NSC نمبر وکړه چې هغه رجسټر کړو موږ په یو نمبر باندې یو اکاونټ باندې نو ملګرو تاسو معلومات څنګه حاصلولی شئ چې یاره زمونږ دا کوم اکاونټ دا به کوم نمبر جوړ شوی دی نو تاسو زه یو نمبر دی هغه در کومه د جی ایس کیش والا کوم د جی ایس کیش هیلپ لاین دی د هغې نمبر تاسو کال کولی شئ چې کال وکړئ نو هغې نه بعد تاسو ته به نوم یاد کړي هغې نه بعد اول تاسو این ان سی نمبر ووایئ چې این ان سی نمبر راکړئ بیا به هغې نه بعد نوم دغه شان بیا ډیټ اف برث یادوئ بیا هغې نه بعد والده نامه یادوي تاسو نه غواړي که نه بیا تاسو ته ووایي چې یاره موږ کوم اولډ نمبر دی کوم باندې جوړ شوی هغه نمبر موږ ته راکړه صحیح شو هغه نمبر تاسو ته درکړي شو کړي که چېرې دا مسله راتلل نو تاسو بیا بایومیټرک وکړي چې ستاسو د اکاونټ ټیمپرري لپاره سسپینډ دی ها ملګرو ګوره دغه نمبر دی دا تاسو ځان سره سیو کړئ صحیح شو او دا ځان سره تاسو سیو کړئ دا 111124444 دا نمبر صحیح شو دا بل کوډ دی نو ملګرو که چېرې تاسو دا ویډیو خوښه شوي د ټیکنیکل ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او که چېرې تاسو سره څه مسله وي نو تاسو موږ ته کامنټ کولی شئ او واتساپ هم کولی شئ په واتساپ په ذریعه باندې تاسو موږ له میسج کولی شئ زموږ واتساپ په ډسکرپشن کې هم موجود دی او بره کوم د یوټیوب آرټیکل دی هغې کې هم شته دی